هغه باچا خوب ولید خوب ولید و یرا چې زوس وفات شوی مو خلکو می جنازه اوش نو قبرستان ته روان کړي اوس دا یو عجيبه غونته منظر دی ما وی چې پروت خو زه درې خمو په بستر باندې وم او په دغه بستر باندې ماته ګیر چا پیر خادمان او غلامان لاس پنا مولا دي چې باچا شریف بکل را پاسی د خوبه چې مونږ ته پیاله په کجور د لاس کې نیولې زه اوس قدیم خوب وینم چې جنازه مې د دې خلکو زه په اوګه باندې کټ روان کړی د قبرستان ته مې بوزي و چې څنګه قبر کې کې خوده منو یو ټوک مې اوه را پاسیدم چې را پاسیدم ما وی خدایا د قبر کې به څنګه حالو تصور پیدا شو سوچ پیدا شو چې د قبر کې به څنګه زمانه وه اوس فکر پیدا شو باچا اعلان وکړ بئی زما په دې رعایه کې داسې څوک شته چ هغه ز یوش په قبر کې تیر کی په جندونه باندې او ما ته صبح بیا د قبر حال وای چې قبر څنګه دی قبر کې ژوندۍ او شپه څنګه وا نو اغلب زه د هغه د وزن موافق جواهرات او سرو ورکو په یو تل کې به هغه درو م په بل تل کې به سرو ورکو په بل تل کې به سرو ورکو توجه وړ هر جی سو کوی چې یوش په قبر کې تیرې سو کوی مخ دی والی چې شپه قبر کې تیرو جی په دغه رعایه کې یو دوبی و د خلکو کپڑے به وینځلې هغه دوبی سره یو کمزور غوندې خرو دې دوبی اراده وکړه چې جی ورزم او دا شپه قبر کې تیروم کوم شپه تیره کړه خو بار روتم نو مال امان بشي او که رونوتم نو دا یو خر به رانه پاتې شي بل خو زه رشته یو خر به رانه پاتې شي بس دی راغی جی را روان شو دروازه وډبوله باچا یې ډېر استقبال وکړ جی قبر یې تیار کړ دوبی ته وی الکا پخپل مرزه زور خنشت را ماده وزیر نجی پخپل مرزه جی مانه بس پادشی زما د خدای په خدای کې استاد په بچای کې د غیو خر دی دا بل تا ته بخیر دی استاد هغه وی ښا دی جی چې کلا کفن دفن او تواچو کپڑے ته وستو دی ویني چې زه بربن کړم کفن واچو روانه ک دوبی اوس خوښ دی چې زه وان کړم قبر ته دی په وګکړې ژوندې مړې روان کړې ژوندې مړې روان کړې اوس مړې ګوري چې روان کړم قبرستان ته و چې کله قبر ته کوسک تبه په کې خو دی دته لار روان شونو چې غچغه والي په چغو شو دته رو تخته چې زما ست په خپل رضا ته لیتا د چاوي چې دنه کې تا ته چاوي چې دنه کې گی وای اغا چې کله دنه کو شپه په تیر شو صبح دی رااله و چې څنګه اغي قبر کنهسته قسم دې چې لا قبر سوري نو لګیدل او در امنډي والي خرم پرې خو اخرم ته پاتې شو منډي والي جی خلکو راټینګ په زور بادشاہ وی راټینګ کې چې کله په زور باندې راټینګ بادشاہ راوست وای راشه هغه سره در کوم حال وای هغه وجد سرونه خبره اوتې دا وای سچ چوي دي وای قسم دې کله چې زه په قبر کې کې خدام ما چې غواله تاسو رو تخته دې لمانه و چې کله په قبر کې کې خدام ګوره د خدای شان ته ګوره وای دوه کسان رااله ناشنا غونته کسان مانه تپوس وکړه مانه چې تپوس کوی زب ما باندې دومره یرو چې زما د دغنه نه وته نو د ټول نمک کې حساب کتاب را سره په جنت کې ماته وی چې تا سره یو خر دی او هغه خر دا ګویا چې تا اسراف کړه ته تا په هغه ظلم کړی دی وای هغه چې سره تا کوم ظلم کړی دی هغه خر سره دا هغه حساب اوس څنګه ورکه وای وای قسم دې ما وی چې زما د خدای په خدای کې دا یو خر دی الله د دې خر په باره کې مانه تپوس وکړه ما وی چې د دې بادشاهانو مالدارانو بس حکم دې ما محترم ما باندې دې پکا ما سره د دنیا مال زده کړی سلام.